ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ اوسئ او د صحت او عافیت جامې به مو په تن وي. دوستانو موږ تاسې دوستانو تیر درس کې د الټرا ایزو یا پاور ایزو په اړه باندې خبرې وکړې. دوستانو هغه کې مو دا وویل چې څنګه کولی شو یو فلش بوټیبل جوړ کړو د الټرا ایزو په واسطه باندې، یا څنګه کولی شو چې د الټرا ایزو یا پاور ایزو په واسطه باندې له یو سي ډي څخه ایمیج واخلو. دوستانو نو اوس بعضې ملګرو ته دا سوال پیدا کیږي چې څنګه کولی شو یو ملټي یا ملټیپل بوټیبل یو اس بي ډرایو جوړ کړو. دوستانو یعنې یو فلش کې دوه یا له دوه زیاته وینډوزونه موږ تاسو رایټ کو او د ضرورت په وخت کې هر یو څه موږ تاسو په کار سي په شکل د سی ډي په خپل وینډوز کې له هغه څخه انسټالیشن وکړو. دوستانو نو دا کار دوستانو موږ تاسو په مختلفو طریقو او مختلفو سافټویرو په واسطه باندې موږ کولی شو، خو موږ تاسو دوستانو فی الحال د دې دوه سافټویرو په واسطه باندې کولی شو یو ملټیپل بوټیبل یو اس بي ډرایو جوړ کړو. دوستانو یو وینټای ده او بل هم وین یو اس بي ده. دوستانو اوله طریقه چې زه تاسو ته کار کوم هغه د وینټای سافټویر په واسطه باندې دا کار کوو. دوستانو نو ما مخکې له مخکې دوستانو ډاونلوډ کړی ده. تاسو که غواړئ چې دا اپلیکیشن یا سافټویر ډاونلوډ کړئ، دوستانو راځئ براوزر ته، دلته وینټای ډاټ نت لیکئ دوستانو او د دې ویب سایټ خلاصوئ. دوستانو په بخښنې سره چې زما انټرنیټ وصل نه ده، زه یو ځل خپل انټرنیټ وصل کړم. وینټای ډاټ نت څه مو ولیکل. دوستانو دلته تاسو ته د وینټای سافټویر هغه ویب سایټ خلاصیږي. دلته به تاسو راسئ ډاونلوډ څه. دوستانو دې باندې سم کلیک وکړئ. دلته مختلف ورژنونه د وینټای سافټویر شته، د وینډوز لپاره، د لینکس لپاره. نو زموږ تاسې فی الحال د وینډوز لپاره پکار ده. دوستانو دې باندې کلیک کوو. دوستانو او دلته راځو. دوستانو دا وینډوز لپاره اخلو، دې باندې کله کلیک وکړئ تاسو کمپیوټر ته ډاونلوډیږي. دوستانو ما مخکې ډاونلوډ کړی ده، نو راځم هغه کوم ډاونلوډ شوی فولډر چې ده دې باندې کلیک کوم. دوستانو وینټای خلاصوم او راځم وینټای ډیسک باندې ډبل کلیک کوم، دا سافټویر خلاصوم. دوستانو دا سم کله خلاص کو. دوستانو دا صفحه تاسو ته راځي، دلته ډیوایس لیکلی دی. اول باید تاسو خپل فلش یا اکسترنل هارد ډیسک انتخاب کړئ. دوستانو نو زما یو داسې ده یو ټي وي سیګیټ دا اکسترنل هارد ډیسک دا نه انتخابوم. راځم دا 4 جی بي یو اس بي فلش ډرایو انتخابوم. دا سم انتخاب کو. دوستانو دلته انسټال باندې بدل تاسو کلیک کوئ. دوستانو البته دا سافټویر داسې ده دوستانو چې خپله هغه کوم ډرایو تاسو غواړئ ملټي بوټیبل جوړ کړئ هغه کې انسټالیږي، په فلش کې مې انسټالیږي. دوستانو دا خپله زموږ تاسو کمپیوټر کې نه انسټالیږي. نو دلته موږ تاسو فلش انتخاب کړو. دوستانو راځو انسټال باندې کلیک کوو او دلته هم یس ورته انتخابوو. دوستانو یس باندې سم کلیک وکړو. دوستانو اول زموږ تاسو فلش فارمټ کیږي او وروسته هم دا سافټویر زموږ تاسو فلش کې انسټالیږي. دوستانو او دلته تاسو ګورئ موږ ته میسج راکړو. دوستانو چې congratulations Ventoy has been successfully installed to the device. اوکې باندې کلیک کوو. دوستانو دا سافټویر زموږ تاسو فلش کې انسټال شو. دوستانو دا کلوزوو. دوستانو او اوس هم راځو ما کمپیوټر خلاصوو. دوستانو ګورو چې Ventoy زموږ تاسو فلش کې انسټال شو. دوستانو اوس د دې لپاره چې موږ همدا یو اس بي فلش بوټیبل جوړ کړو یا ملټي
بوټیبل فلاش ډرایو ورڅخه جوړ کړو. راځو هغه د وینډوز ایمیجونه خپل فلاش ته کاپي کوو دوستانو. دا ډېره اسانه طریقه ده دوستانو. زه غواړم وینډوز 7 او 10 اوس رایټ کوم په همدې فلاش کې. دا راځو دې دواړه باندې رایټ کلیک کوو دوستانو، کاپي کوو او راځو اوس خپل فلاش خلاصوو او دلته یې داخل د فلاش کې پیسټ کوو دوستانو. ډېره اسانه پروسه ده دوستانو. فقط هغه سافټویر خپل فلاش کې انسټالوئ او وروسته له هغو که یو وي که دوه وي او که درې وي یا له دریو څخه زیات وي د وینډوز ایمیجونه کاپي کوئ او په فلاش کې پیسټ کوئ تر څو ستاسې فلاش یا یو اس بي ډرایو ملټي بوټیبل ډرایو جوړ شي دوستانو. نو دا پروسه دوستانو لږ زره وخت نیسي. تر هغه وخته چې دا پروسه تکمیلیږي زه دا ریکارډ پاس کوم دوستانو، په دې خاطر چې د ویډیو لینډ زیات نشي او تاسې خسته نشئ دوستانو. دوستانو تاسې ګورئ د کاپي پروسه جریان لري. نو تقریبا 1% تکمیله شوې ده او تاسې باید منتظر اوسئ تر څو دا 100% شي او خلاص شي. راځو مای کمپیوټر ته فلاش خلاصوو دوستانو. ګورو چې د وینډوز 7 ایمیج راغلی ده او د وینډوز 10 هم کاپي کېږي دوستانو. تر څو چې دا خلاصېږي تاسې باید منتظر اوسئ دوستانو. کله چې دا پروسه مکمل 100% خلاص شوه وروسته له هغو که تاسې کمپیوټر رسټارټ کړئ او نظر د کمپیوټر ماډل ته که چېرته دل وي F12 باندې کلیک وکړئ تاسې ته بوټ مینو خلاصېږي. که چېرته HP وي F10 باندې کلیک وکړئ تاسې ته بوټ مینو خلاصېږي. هلته به تاسې ته دوستانو دوه ایمیجه راسي، یو وینډوز 7 او بل هم وینډوز 10. هر یو چې تاسې وغواړئ انسټال کړئ هغه کولی شئ د انسټالیشن پروسه یې بیا مخکې یوسئ دوستانو. نو دا و دوستانو د ملټي بوټیبل یو اس بي فلاش جوړولو طریقه چې د وینټای سافټویر په واسطه باندې موږ ترسره کړه. او دومه طریقه یې بیا د وین یو اس بي په واسطه باندې ده دوستانو چې هغه زه تاسو ته په بل ریکارډ کې دوستانو کاروم. نو دا و د نن ورځې درس دوستانو. تر بله ریکارډ هم په الله پاک سپارم. ښه وخت ولرئ او الله مو مل شه.